Life so deep, this they don't teach. Heart got heavy one eve, reality caught up with me. Yeah, I fell off, it was like I was driving on E. Walk up, talk up straight, speak up, say what you say. Real in my face or the par with snakes. Watch them fade from my wave they cut. Lost drugs, sleepless nights. Blew my load on the spine. I'm a sucker for the life. I'm caught up in the rise. Catch me up in the mix. Off the drink, doing shit. Make this life what it is. I'm a legend in this shit. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه د غزالی سکول کې دا سیستم ولګو آی فی کیمرو دا هر کلاس کې مونږ دا کیمرې انسټال کړې آی فی کیمرې د انټرنیټ پروتوکول بل دې سره مونږه سپیکر زوم لګول ساوند سیستم مو سره ولګو دا کیمرې چې دی کې خپل بلټن مایک دی نو دی دا आवाज ریکارډ کوي هر کلاس کې مونږ دا کیمرې لګولې دي په هر غلې کې نو دې سره د کلاس کې چې کوم دا وایسي هغه موږ ته د بلټن مایک ته دی کې خپل زبردست مایک ته پکې هغه دا بلټن مایک په ترو باندې موږ هغه آواز دلته اوریدي شو د دې دا سیستم چې دی دا موږ ټول د مین آفس کې ایم ډي کوم آفس چې دی نو هغې کې دا ټول سیستم لګېدلی دی دې کې دا ساوند سیستم چې یا امپلیفایر دی یا دا ان وی آر دی دا موږ د مین آفس کې لګولی دی نو د هر کلاس کې کیمره لګېدلې ده اوس دې ته چې اوس مونږ څه خبر ورکوو مونږ دې ته خپل ځان له یو ساوند سیستم لګولی دی دا ساوند سیستم د دې دا کنټرول دی هر یو کلاس ته خپل دغه لګېدلی لکه 10 ګرین دی بلو دی یلو دی اورنج دی څومره هم کلاسونه چې زمونږ سره دي نو هغې دلته مونږ هغې ته بټنې دلته لګولي سویچز ورته مونږ لګولي دي نو چې مونږ انفرادي یو کلاس ته مونږ څه پیغام ورکوو د دې ځای نه نو هغه سویچ مونږ دلته دې ځای نه آن کړو دا مایک دی نو بیا مونږ په دې باندې هغه دغه ته خبره ورکړو هغه یو کلاس ته خبره ورکړو چې څه مسلې یا دلته څه ماشوم بار ګرځي یا د پاس نه بغیر بار ګرځي ګلی کې ګرځي یا کلاس کې شور وي نو دې ځای نه مونږ دې له انسټرکشن ورکوي شو چې بهی دا ماشوم شور کوي دا دلته دا مسله ده بل دې باندې مونږ درس هم کوي شو اجتماعي دا ټول سویچ سیده مونږ آن کړو او د ټولو کمرو کې مدرس چې دی نو سارې په دې باندې درس هم ورکوي نیمه ګنټه زمونږ درس وي نو هغې باندې درس هم ورکولی کېږي نو دا اجتماعي ټول دا هغه چې دي دا سپیکر دا مونږ آن کوو او دې باندې مونږ درس هم ورکوو بل دې باندې انفرادي مونږ یو کلاس ته انسټرکشن هم ورکوو دا سیستم چې و نو دا زمونږ ایم ډي ډایرکټر صاحب چې دی تاج ملک صاحب هغه چې ته کتلی و نو بیا یې ما ته ووي چې داسې یو سیستم دی چې هغې کې یو کیمره هم ده ورسره مایک هم دی او مایک سره بیا ساوند سیستم هم دی چې لکه اوس مایک باندې همونږ دلته د کلاس هغه خبرې هغه دلته ریکارډ کېږي او اورېدې مونږ شو خو لکه مونږ بیا خبر ورکول هغه کلاس ته خبر ورکول نو هغې ته بیا بل یو ساوند سیستم لګي چې دا لکه دلته زما په خیال چې ډسټرکټ مردان کې په سکولونو کې بني دا چې ته اسلام آباد کې یو سیستم کې به و نو هغې نه تاج ملک صاحب کتلی و نو بیا یې ما ته وویل چې دا سیستم دی نو بیا الحمدلله مونږ دا سیستم انسټال کړه ښه کامیاب شه ښه زبردست ریزلټ هم دی او ښه ښکلی کار هم کوي او مونږ ته مطمئن هم یو او ډېر زبردست سیستم دی او دې سره کلاس کنټرول یا ډسپلن یا درس حوالې سره چې څومره هم دي یا د وړو هلته په کلاس کې کتله چې واړه وراني ونه کړي یا واړه سټډي کوي یا نه کوي یا ټیچر فټیم تللی دی او د چا پیریډ دی نو ټول هر څه دې سره معلومیږي نو دا سیستم مونږ انسټال کړه او ډېر ښه سیستم دی او ډېر ایډوانس سیستم دی لکه زما په خیال چې چا به ډسټرکټ مردانه پورې به چا دا سیستم نه کړي نو انشاءالله دا مونږ 2500 کمرو کې وکړو او ډېر ښکلی سیستم دی او مونږ ته مطمئن یو